بلند زیبه بکنیش دادا زیبه بکنیش الحمدلله الحمدلله المتوحد جلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نوت الجبروت في نوت الجبروت عن شوائب النص وسماته والصلاة على نبيه المؤيد بساط حججه وواضح بيناته وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هدى في طريق الحق وهماته أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك وعليك اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتهائي واجب الاحترام حضرات علماء الكرام اور مسلک اہل سنت والجماعت سر تعلق لرم کرد غیلا تیلی رو غیر احمد و پدین میں نو مسلمانان و رنو زمان میں استاس و درنانی تقریب کو پروگرام چر ختم قرآن تقریب دے سوما شمانو دا اللہ رب العزت مقدس کتاب تخبر سنو کی محبوس کرے دے محترم دا پروگرامات دا ما شمانو دا غوی دا والدین دا تسلی دا پارا اور نور مسلمانان تر ترغیب ورکول دا پارا مناقب کی محترم قرآن مجید دا اللہ رب العالمین آخری و مقدس کتاب دے کلن سے قرآن مجید دنیا تر آگے دا دپر اطلو سر مخینی تمام اسوانی کتابوں نے منسوخ ہو گر زیدہ دا کلن سے امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تر آگے تمام اسمانی شریعت منسوخ وغیر زیرہ قرآن مجید ان آخری کتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی محترم دنیا تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راوڑو دنیا تا قرآن مجید راگے مخکین اسمانی کتابوں نے باغے سر منسوخ وغیر زیرہ علماء کرام داخل پار مثال ورکی محمد رسول اللہ مثال دا قرآن مجید مثال دا نور دے دا مخکین اسمانی کتابوں نے شریعت مثال جدی چونکہ دا ابوی مثال دا دیوے ہو دا مخکینی اسمانی کتابنو دا ابوی دا اگر شریعتنو دا ابوی مثال دستورو دا محمد رسول اللہ او دا اسلام او دا قرآن مثال دا نور دے کلچ محترم شپشی نور اگر نہیں راگلے سبا نہیں راگلے محترم استوری اسمان کے پر نظر باندی رازی موتا کبر اسمان طرف پر نظر ورکو استوری دا تب پر نظر رازی محترم کلچ سبا راشی نور را خیار نور سترگی رکھ کر رکھ ستوری ور سر بنا شی ستوری دا مصب پہ ہستائی نلاڑ شی میں محترم ہاں دگا مثال دا نبی علیہ السلام و سلام دے دگا مثال دا اسلام و شریعت دے دگا مثال دا قرآن مجید دے کلن چی نبی علیہ السلام و سلام دنیا ترا دے مخینی اسمانی کتابوں منسوخ وگر زیرا مخینی شریعتوں منسوخ وگر زیرا وس واجب الاتباع صرف قرآن دے وس واجب الاتباع صرف اسلام و شریعت دے وس واجب اتباع صرف محمد رسول اللہ دے پدغا وقت کی یہودیت انسان تا نجات نشور کے ولے پدغا وقت کی نصرانیت انسان تا نجات نشور کے ولے پدغا وقت کی یوبل دین او شریعت انسان تا نجات نشور کے ولے پدغا وقت کی نجات صرف او صرف پدی کرے چی انسان ہاں ہاں محمد رسول اللہ باندی ایمان راوڑی داگا پر راوڑی شریعت باندی ایمان راوڑی داگی مطابق جون او زندگی تیرے کی محترم ہاں ہاں قدید عیسیٰ علیہ السلام پدین و زانت عیسیٰ ہوئی کرے دا موسیٰ علیہ السلام پا دین و زانت یہودی ہوئی وہاں محترم کلچ محمد رسول اللہ دنیا تر آگے پاگبان دی ایمان را لوڑو پورا جون
خپل زندگی په هغه باندې تیری محترم دغه ایمان دی جهنم نه نشي بچ کولی دغه ایمان دی جنت ته نشي بوتلی ها د رب العالمین فیصله راغه د انسان کافر دی ټول عمر دپاره به جهنم کې اوسیږي پرم محترم عرض کړ قرآن راغې د سره مخکینی آسمانی کتابونه منسوخ وګرځېدا امام الانبیاء دنیا ته راغې د پر ادلو سره تمام آسمانی شریعتونه دا منسوخ وګرځېدا او ما وی ها یو واقعي د بدر ته زه بلم ویم ما وی ها موسی علیه الصلوۃ والسلام ام نبی و عیسی علیه السلام ام نبی و ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام ام نبی و ای بها ها آدم علیه الصلوۃ والسلام ام نبی و د انبیو د سلسله را واخله د سیدنا حضرت آدم علیه الصلوۃ والسلام را واخله د سیدنا حضرت عیسی علیه الصلوۃ والسلام پورې ما وی هر یو نبی مونږ ور باندې ایمان لرو مونږ دغه نه انکار نه کوو لا نفرق بین احد من رسوله مونږ د یهود او نصارو غوندې کې دا نه وایو چې زه په ده باندې ایمان لرم په ده باندې نه لرم په هغه نبی باندې ایمان لرم په دې نه لرم ها ها سلسله د انبیای کرامو په ټولو باندې مونږ ایمان لرو سلسله د کتابونو تورات انجیل زبور قرآن مجید سلور اسماني کتابونه مونږ په سلور واړو باندې ایمان لرو د مسلمان عقیده راغله لا نفرق بین احد من رسوله مونږ د انبیاو په منځ کې د تفریق قائل نه یو چې مونږ دا منو دا نه منو ما وی ها ها ایمان هم په ټول آسماني کتابونو باندې اما ایمان هم په تمام انبیای کرامو باندې قرآن مجید اول سے بارے کی قرآن مجید سے پسے بانے منتم دن کا سبق را کی او مسلمانانو تاسو اعلان دیتا ہو کی قولو تاسو دیتا اعلان ہو کی پسور اور تو ہوئے منگ ہا ہا صرف منگ دے یہود و پشانتی دانوائیو چا محمد رسول اللہ نوارو منگ عیسیٰ علیہ السلام نوارو منگ دن سورا ہو کی دانوائیو چا منگ سورا دیتی پوری مارو تاسو کرو ہوئے منگ پا تمام انگیو باندی ہم ایمان دارو منگ پا تمام اسمانی کتابونو باندی ہم آؤ تو جو اس طرح ٹیم انتہائی مختصر دے زخبل موضوع دے زان دے سوال گوڑ تمہید پتور باندی ویرم ماوی یو خبر دا جو اندہ محترم پا مخدس مکی کتر ہو گئے اسمانی کتابون تورات انجیل زبور سلور کتابون اسمانی را گرم ماوی انجیل پا خپل اصلی شکل کی نشتر ہے زبور نشتر ہے تورات نشتر ہے ماوی پا مخدس مکی یو در رب العالمین اسمانی کتاب قرآن من پا خپل اصلی شکل کی محبوظ دے چرا دا الفاظ تروس چانگی بدل کری دا مانا تروس پوری چانگ بدل کری مخکینی اسمانی کتابون کی تبدیلی را دا قرآن مجید پا خپل اصلی شکل کی محبوظ دے مائے موضوع تفسیری را موضوع اگدر صرف گوٹا کی در کتو ما صرف دو نکتے ما کہ استازین کی رازی دا ولی محبوظ دے اگا ولی محبوظ نو مائے ہاں بغیر دو تمہید ندر تو ما مائے اگا محبوظ زکنو اگر خاص قوم دا پارا خاص علاقی و زمانی دا پارا رب را لے گلیو قرآن عالمگیر کتاب دے در پورے انسانیت رہنمائی کی قیمت پوری ہاں ہاں در کتاب عالمگیر کتاب دے در نبی عالمگیر نبی دے دیو جن محترم ہاں ہاں عالمگیریت دنیا تراوڑو عالمگیر کتاب قیمت دے سبا پوری در ٹولے زمانے دے پار رب را لے گلو دیو جن در محبوظ ہو لیکن چار تک دل نہ سو کولے او ماوی ہاں ہاں دے ما آسان الفاظ کی بدل تو ما تورات نازل اون کے رب العالمین پر حفاظت والے رب نو اگستے انجیل نازل اون کے رب العالمین پر حفاظت والے رب نو اگستے زبور نازل اون کے رب العالمین پر حفاظت والے رب نو اگستے ماوی قران مجھے کلسی نمبر دو قران دا گیا رب اعلان کی انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظ ان ذو تنگلاد سر رب اعلان کی بے شکر دی کتاب نازل اون کے ہم ہوں گے دی کتاب حفاظت تو ان کے ہم ہوں اور ماوی جکر حفاظت رب العالمین کی بے بسوک بدلی کتاب کی تبدیلی راولی بے بسوک بدلی کتاب لا الفاظ بدل کی بے بسوک بدلی الفاظ مانا بدل کی اور ماوی ہاں یو خبر بدل تبلا موکم قرآن سینہ در سینہ را روان دے قرآن مجید دمخ کی خلق گندے کی اگر ایمان پروشی نہ رکھڑے ماوی ہاں ہاں دمخ کی خلق گندے نہ پیسو پزرے سر ایمان نہ دے خرچ کرے نہ کتاب حکم نہ دے بدل کرے ماوی در قرآن محافظین دے چکل مرحلہ در قرآن در حفاظت ترالا خپل بچو قربانی ور کا خپل زانونه ورنه قربان کا ما وی کی کله خبره په قران مجید د مضمون د غلط بیانول ورالا ما وی پورا امت علماء حق را باسیرا چاہے باغی کر جان خطرہ ول نوا چاہے باغی کر اولاد د تلو خطرہ ول نوا چاہے اگی کی شہادت نو ول نرالا د امت خصوصیت دار چې اسلام د گلشن حفاظت په خپل یونس سره کوي اسلام د گلشن حفاظت په خپل زانونه سره کوي ما وی ها ها لکه تاسو د تاریخ ته بوځما لکه تاسو د
منظر ته وزما ما ټیم کم دې اغه نه بیانېږي صرف دومره درته مختصرا ویمه هندستان کې خونین انقلاب راغلو 1857 څنګه آزادی تیر شو نو مسلمان زموستان مسجد میناری پزمکه راغورځېدلې زموستان مسجدونه پزمکه باندې زمين بوس ګرځېدلې زموستان مساجد الله اکبر نارې بند شوې ما ها ها مسلمان پچو باندې الله الله نارې بند شوې زمو مسجدونه ویران شوې زمو مدرسې هم ویران شوې زمو طلبه سره کتابونه پترخونو کې پاتې شوې دا وی پسترو کې اوخې به دې بل الله شاه عبد الغنی هم دنیا نه هغه ارمنو تلاړو ها نن زمو د علماء الله شنو پراته الله سب کې مولا قاسم نن کې صبر هم مولا الله دې ګلشن کې اوپر مالې را پیدا کړو 1857 د جنگي ازادي د عظیم سپ سلام د عالم اسلام د عظیم خادم یو طرف ته د مسجد هغه منارو دوباره جوړې بل طرف ته د مسجد هغه تقدس دوباره بحال کړې بل طرف ته د مدرسو هغه ګلشنونه دوباره آبادې او ها ها بل طرف ته طالب پسر باندې لاس ته شفقت وکړي پر دې بچو خبر کوي ما شاول الله د افغانستان د ګلشن بل شېږي دا به نه خرابېږي بل باندې به خزان نه راځي بل طرف ته ها ها یو طرف ته د درس او تدریس سلسله جاری وساتلې یو طرف ته د قران د حفاظت عظیم چمن هغه حفاظت وکړو بل طرف ته د مسلمانانو د تهذیب حفاظت وکړو هغه وخت هم راغی محترمو کله په بازار کې سټیج د مناظرې راځي مولانا قاسم نانوتی حاضر کله خبره د درس او تدریس راځي مولانا قاسم نانوتی حاضر کله خبره د شاملې میدان کې جنگ راځي مولانا قاسم نانوتی حاضر کله خبره ها ها د تصنیف او طالب راځي مولانا قاسم نانوتی حاضر کله خبره د حل میدان راځي مولانا قاسم نانوتی حاضر اگر جماعت ته تیار کو اگر نوجوانانو ته تیار کو ته هندستان په ځمکه باندې تاریخي واقعات راځي زموږ استاد 1857 تاریخ محفوظ کړی یو عالم روان دی یو انګلیس تو جو غړم یو عالم یو انګریز مخې ته ورځي یو غټ ګاړی د قرآنی مجیدونو نسخونه نکړی هغه عالم ته تبوس کوي خو ټوی په دې باندې سکے خو ټوی دا وړو دا مخ کې سوځو دا مخ د ځمکې نه علما ورته ختم کړه د دې کتاب ورته لاس ته اخلو سوځوي هغه ورته ولې سوځي ورته چې مسلمان د دې کتاب سره واسطه ختم شي چې کله دا کتاب د لاس ته ورته واخلو مسلمان تعلق به دې سره پاتې نشي توجه غړم ما وې ها ها هغه عالم ورته جواب ورکړي ورته لږ صبر وکړه خو ورته جواب گرفتار قسمه قسمه تسرګانی ورکی قسمه قسمه مشکلونه ور باندې تیری تکلیفونه اذیتونه ورته ورکی ورته وایا وایا مولانا قاسم نن څه چرتري دغه ادا چلن سنتري چرتري دغه مدرسې چرتري دغه تربیت کاونه چرتري ها ها کله چې سورج ور باندې تیر شي هغه عالم ورته شرط وایو ورته بچې میرا ولا زماره مخې شهید کا زماره مخې سبا کا قتل کا بیا ورته ولما بیا ورته عجیب خبره ده بچې ورته قتل کو ها ها بچې ورته قتل کا بچې ورته قتل کو بیا ورته وایې کنه اوس په کولاو سینا باندې وایې ورته ها ها جواب ورته ورکې ورته تر اوسه پر ير داوا اسی نه تا کومه په سلم سره شهید کې زما بچې و نه یریږي اسی نه زما بچې در ته ټول حالو نه ونوي ول اوس خو هغه ير ختم شو چې زما بدن ټوکې ټوکې شول شي ټوکې ټوکې کې خو یو حل بدر ته ونوي هغه ورته ولې ورته ما کې ایمان دې هغه انګريز پاگل شو لکه دماغي حالت خراب شو دې اسپیټال ته وني ډاکټر ته تبوس کې ورته تا ته ټینشن سره تا ته مرست سره تا ته قرآن حفاظت پسینو سر سویرے قرآن حفاظت پینو سر سویرے ہمارے ہاں ہاں سما اکبرین علماء دیوبند شہید اسلام شیخ حسن جان شہید نور اللہ مرحبہ یہ نظام اس کا مخی دری شہید اسلام مولانا یوسف لدیان شہید رحم اللہ یہ نظام اس کا مخی دری ماوید مولانا حبیب اللہ مختار یہ نظام اس کا مخی دری ماوید مفتی نظام الدین شمیزی شہید رحم اللہ یہ نظام اس کا مخی دری ہمارے ہاں ہاں من جب پسٹیج بندے تاسو تناستی تا تخپر مسلک عقیدہ نظریہ درخی ماوی الحمدللہ من د خپل اکبرین دیوبند په غلار باندې روان یو تاسو ته اندازه نشته دا چې زنه خودل نن څومره مشکلاتو سره تعلق ساتي
قسم بالله من تو بترا زمن د سرونو سوداګانم شوی قسم بالله من تو بترا ها ها باطل پرستو ما زمن د سرونو قیمتونه لګیدلې خو ما ها ها تعلق د اکبرین دوبن سره ساتو ان شاء الله العزیز کله تر اخر وخت پورې زمن په بدن کې شای ان شاء الله العزیز باطل تو ای په خپل دم کې ان سره مونږ نه راو اذر دلیل میدان پر اسا دلیل په میدان کې ما ها ها دلیل په میدان کې ما ځان ته تسلیم کا ما دم کې په میدان کې ما قتل په دم کې ان سره مونږ نه راو په سو په لاله سره زمون مخې ته مرزا ما ها ها زمون تربیت اکبر دې ته وان کړل ولا ما دې ته وان کړل ما ان شاء الله العزیز الله رسمت وګورې چې ان شاء الله دې سرونو په کښ کو تا ته جو کوم اختیار نکې ان شاء الله الله اکبر توجہ توجہ ماوی ہاں منظم خرج نیو صحیح کی دی بیان بر امت مخی تکو انشاءاللہ چاہے ہر قسم مشکلات راجی کہو بکل انشاءاللہ علماء دیو بندو کہ کل خبر دی سینی کٹکول راتلا پلی سینی قربان والی پلی ینی پیے والی ماوی دا اللہ دا دین کلمہ پچھا تولی توجہ گوانا ماوی دا قرآن دی پاسے کہو کو کہ کل ہاں ہاں یو جاہل را پاسے رو دا قرآن تحریف پہ کہو دا قرآن الفاظ بدلوال دا قرآن معنی بدلوال من دا خپل سلب پلار باندې ورتلو دا وی پلار باندې ورتلو دا د باطل د چرن ښکار کو ما یک استاله کې چې اگر پنځپری پنن باندې سنت موحد وایو کړه د عثماني پنن باندې کړه د واجب پنن باندې ما وی ها ها بیان ولا من خپل پرس کړه ما وی دا پنځپری ماته معلوم دی تا په لکه کې راشي تاسو قران په لوم کې تاسو یې مونږه خور توحید علم پر ځان یو زه ماته تاسو توحید معلوم دی تاسو توحید صرف د بڼو د اورېدو نه اورېدو سره تعلق ساتي البته مې یو پنځپری نه تبوسو کو ماته وی تاسو وی مړی اوري اختر ابي مسله ده ځکه چې باس نه کو ماته تاسو وي مړی اوري ماته د خوشر کی مسله ده کنه توجه ستري ماته د خوشر دې کنه ماته ته بوس کو ملګری دا شرک او توحید په معنی نه پويږي ا دې په مطلب نه پوي ته ولې سره جاهل خبرې کوي ماته وي ولې مارته شرک څه ویلې کی ماتو د الله سره دغه په ذات کې څوک شریک کول لکه څنګه چې یهود او نصارا وکړي وا یا د الله سره دغه په صفات کې څوک شریک کول دغه صفات غیر الله ته ورکول لکه څنګه چې نن سبا قبر پرست مشرکان پر اعلان کوي ماتو ها ها د الله سره دغه په ذات کې څوک شریک کول یا دغه په صفات کې څوک شریک کول یا دغه په خصوصي افعال کې څوک شریک کول دې ته شرک ویل کی تو جوش کرے ماتو ها ها ماتو د الله سره دغه په ذات کې څوک شریک کول شرک دی الله سره دغه په صفات کې څوک شریک کول شرک دی سره دغه په کارونو کې څوک شریک کول مرته سره ته دا وایه چې دا د الله کوم صفت دی نعوذ بالله چې په هغې باندې مر راغلی دی نعوذ بالله د من نه وروسته صرف هغه اوري که دا صفت دی بل چا ته ثابت کړو چې د من نه وروسته اوري مشرک وګرځي معیار د توحید په معنی نه پوهېږي که ولې دا جهالت کوي او ما وی ها ها تا ته هم نن درته سپا سپا ویم زما استاد الله کي پنځپيرن بکواس بډېر کوي دلته به راځي ډېر خوشم ها ها پنځپيري تر زمریز له ورکا قسم بالله سکل ز ثوابي ته لاړم لس دولس جلسې ما الته وکړې ما د غوی کتابونه ویوړه ما پنځپيريانو چې کم یو در پکې حلالي در پکې د مور حلالي په هم سکلي ما وی یو ځل ما ته دا حتره کر امن او امان په ماحول کې د دلیل په میدان کې والله ستا په اواز باندې پنځپير درتلو ته تیار یم ما وی ها ها مدرسې ته مې راځي انا جانا تی قدم درته در کوم پنځه په پنځه راته راشي مونږ درته پنځه په پنځه درځو پنځپیر ته درځم معتزله دې معتزله دې ثابتو ما وی ها ها دا ثابت قبر نه دي مونږ ثابتو ما وی دا حیات النبی صلی الله علیه وسلم د وجنا یو کم اگست باندې نو پوره دنیا پنځپیرانو خپل شکست منلل ها ها شکست د پټولو د پر سکی مفتی مصطفى صاحب سره عقیده تسلیم کا ما وی حیام درته نظر دي مفتی مصطفى صاحب سره تنظیم نو وستو ما مردان کے بلول جلسے کی بیانوں کو سیرت النبی ماتے ہو پنچ پیرے راگے ماتے ہو تیف اور روٹائی دا پارے راگے رہے کہنا سو ماتے ہو تیف پنچ پیرے اندازہ بے قبر میں منکر دی کتاب راگے ماتو یی پنځپيري اندازه به قبر نه منکر دی ماتو یی ته دا خبره کې کنه ماتو ها ها پورا په ذوق سره کوم پورا په جرأت سره کوم ماتو یی د دې تصریح به وخه چې زمونږ چې دغه په دې قبر کې توجه چې په دې قبر کې د دې جسم د پاره عذاب او ثواب او سوال جواب نشته رې توجه سره ماتو یی د دې تصریح یو عبارت به زمونږ مشرانو د کتابونو نه وخه ماتو څنګه وې د دې چې په دې قبر کې د دې جسم د پاره نه عذاب شته نه ثواب شته
سره نور ته سوال او جواب سره مونتي ها و بخیمه مونتي لو سمردان کیمه د سوکا هغه طالب ته مل ډیر ځان سره کینو پرګرام سره ځان سره د پښاور ته وزم شاید کې په فیسبوک باندې تا مغه ویډیو کتلې ما وی ها مونتي له ځان سره زبو زم مونتي ملګری یو نه شلونه عبارت تر بارتون ستاره مسلمانو کتابونو کې درخم کې درته مې ونه خوله 500 سره جرمانه درته درکم کې مې درته خوله ډیر پنځه پریت نه اشاعت صحیح نوم چې استعمالي اشاعت سلبی سی وزولار نه تو وو واسه مونتي ها پرګې به زم سره شاګر نو سو مونږ امداد الله سلیار سی مونتي ګاډي کې نه دی پروت یو جیل پروت مونتي راوړه کتاب مې راوغستو پنځه پرې مې راوغو مونتي په دې کې عبارت کولا کو مونتي دا هوا د خپل کتاب کې وای چې جسم کې لري عذاب اور ثواب کا قول کرنا محض مقابره ہے ردی جسم دا پر عذاب ثابت ہول یا ردی پر ثواب ثابت ہول یا ردی پر سوال جواب ثابت ہول دا صرف مقابره دا ہمارے تو جوش ترے دا الڈن مسلمانان استاد غیرت دروازه تک اومن استاد زمیر بیدار اومن زمیرم بیدار دے زمیر بیدار دے ایو پنشبیری پسیور سا پرتے دستان مشر کتاب دے گورے ایو خبر وزر تر گرنتی پا طور وکرما مایو چی کمی حوال در تو پر سٹیج در کن چلچ منی منا مناظری میدان ترا واری انشاءاللہ لبائک بایاما چاہی مایو تو جو مایو لری پنچ پیر تمی مرا وڑا ستا پا دگا الڈن کی سر پنچ پیریانو کم مدرسرا جنگ جگڑا مجھوڑا امن امان پا ماحول کی پینز پا پینزم رو گڑا مایو دلتی در تی در زمان مایو چی کم عبارت می در تو پر سٹیج ہوا ہے دگا عبارت می سر مناظری میدان کی و نخورو مایو چی کمرا غل سزارا اغمان تراکا مایو ہاں ہاں تو پک ام زما مای ګولې ام زما سیما ام زما مای ها خپل خون در ته در بخن صرف تم در ته يم د الدن مسلمان دور ځان کې قرت پیدا کا بهدار شاه نو قران په انتو باندې سودا مکا مای ها د امت په اسماعیل قائد باندې سودا مکا د چې دومره نر کې د دې پنځ پیر بیان تر وري زمي او زلم مناظره تم را ولې چې پنځ پیر یانو توجه سره د دې الدن ډېر کې خپل خپل جواب پر خپل خبر پنځ پیر یانو ته پرېرم پنځ پیر یانو زما په جواب کې جل سمکه وي زما په جواب کې جل صاحب راځو وي تبه بولی شلکوا ماته ستاګه پیسو والا معلوم دي ما ها ها پرلیان چې کله راولي 50 پیسو سره ورته ټیکټ ورکې بیره والی او به قائد موحد شوی ما ته وهان سره ما صاحب ما 5 بیریان چې راولي شرط ورته کله 100 روپۍ برات راکې ما وی تګر ته وبن خالي ما ستاګه 100 50 سره ولا دي ما وی کوم سره وګو ګډ تم نه راکو ان شاء الله درته به حاضر وي ان شاء الله سبحان الله دې نظریه د دفاع لپاره ما وی ان شاء الله العزیز ما وی ها موږ پر ژوند کپکلنه تا ته وګار وستل ګران شم ته نګرانی کې ان شاء الله په زم یو جر اتو کې پنځ پیریا تعالی ګندې رې پنځ پیری یو جر اتو کا تا چې کوم خبيس ابل اور تر وستو ما یو زله تیار کا ما ها تور ته ورتو ته ام تیار یم او ما دغه به غیرت نه غیرت بدای ته خپل مدرسې تر وغا ما په سر راشه ذمہ دار کړو لګا ولا ستا مدرسې درته ته ز تیار یم تا په مدرسې کې دغه بکواسی زما سره کینو ته ما درته دغه مرشد ثابت نکو علي سنت والجماعت نو انقلاب ثابت نکو خبر ان شاء اللہ حلالی مور راوڑے ضمیر مخاطب کو زمون د ټول عقیده را توجه ستړي جی توجه ستړي زمون عقیده را نبی اسلام د جسم مبارک سره چې کوم خاور مس شوی دا خاور د عرش او کرسی نه غوړه ده دا خاور د عرش او کرسی نه غوړه ده د اجماعی عقیده را د اهل سنت والجماعت سره ورو مصاحب مرحبا نبی اسلام مبارک سره خاور مس شوی دا نبی اسلام د جسم مبارک سره چې کوم خاور مس شوی دا توجه دا د عرش او کرسی نه دادار سو کرسی نا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے جسم نہ پکائی نا تو بل بہترین اوپر اس طرح شترے تے پنج پیری گستاخ عقیدہ واورا ماویں ندائے حق سپ 313
اللہ رب العالمین نعوذ باللہ نعوذ باللہ ردی جسمون نور بہتر جسم نور کا خبر نہ نور بہتر جسم عبارت تباورا ماوی کے زمان عبارت غلطی ماوی ہاں کی کتاب حوالہ غلطی پورا ذمہ داری اس طرح پیش کو ماں دیوئی پسپ نمبر 313 کی عظیم دے بڑکی لے مسلمانانو پاسو غیرت دروازہ تک ماں دے پخ پل کتاب کی ہوئی وہ اس جیسے دے انسوری کی اوز میں براوئے موی دار سلف و مذہب دے ماں بلو اس پنچ پیران سر چلنچ کرو ماوی ہاں ہاں دے سلف یو حوالہ ماں تو پدی باندے وخائی دار سلف نلی دا ہاں ہاں دا دا موتسلہ دے در کپنائی دا اینات اللہ شاک گزراتی دا طاہر کمپنی دا ہوئی مسلک دے دا ہوئی تحقیق دے اہل سنت والجماعت کی دانا چاہ تحقیق مشترے دے ہوئی ہاں ہاں اس جسد انسری کی عوض میں برزخ میں ان سے بہتر اجساد ان ارواح کو عطا ہوتی ہے نظر جسد انسری کم دنیا کیوں دا عناصر ارباؤ نہ مرکب ہو لدے پہ عوض کی برزخ کی ردین بہتر اجساد لگا ارواح تو ملاوی گی جن میں قیامت بپا ہونے تک رہیں گے چرا قیامت بے سوا پوری با ارواح پاگی کی تولو وائی انا للہ و انا للہ زور ہوئے چلو پنچ بریانہ موری انہا للہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر پنج پیری پنیز باندھے مدینہ منورے پر قبر کی جکم جسم پروت دے زمان پنیز دان نبی دے کا نہ دے دے کا نہ دے پنج پیری پنیز باندھے دگا نبی پنج پیری پنیز باندھے دگا نبی آئے دا اللہ دنڈے رہی مسلمان زورا پیچھر توحید سنت پنون دو کی قبل داگا عقیدہ داگا زدیر اختصار سرے ہیں یعنی زبلہ اور اس کے والے شم پنچ پریانو دازر لرتا مقدر کو ماں سبات زمان عقیدہ نظریہ مذہب وانا چلے ورنہ پدر اچھا وقت پر بیستا طول کتاب نہ رہڑم سارا گستا خیل کے بارات تقریباً دس ساٹھ ہونا شپیتا ہونا زیاد کی ماں کرے بیر کشکوم چلو دگا یہ عبارت واو رہی دیوئی دگا نبی نہ دے دیوئی دگا نبی دگا نبی دیوئی نہ دے دیوئی سفر نمبر 508 باندھے ہوئی دیوئی رسالت اور نبوت در اصل روح کی صفت ہے نہ جسد انصری روح کی رسالت اور نبوت اصل کی روح صفت دے دگا جسم چکم قبر کے پروت دے جس میں انصاری اور طویل کی ادی جسد انصاری نہ دے ادی جسد انصاری نبوت اور رسالت سر سے تعلق نشترے اور روح دے جسم نہ تلے گئے دی تر دیو پنیز باندی اڑو نبی امام ہوئے گئی قولوا انا للہ لانت دی پنیسی عقیدی باندی کتاب ذمہ دار دے تدر عقیدی ترجمان دے مارے کے دروغ میں کتاب بھی لے یا کتاب میں غلط پیش کرے ما اول نہ ویل چکم سزا دا گل اگر سزا زما بہرحال ما عرض کو پنچ پرے پدی قبر کی عذاب نہ منکر دے ثواب نہ منکر دے ہماری توجہ گاڑما مارے ہاں ہاں پاکستان دا دویش مدرسو بشمول دار العلوم کراچی دار العلوم فاروقیہ بنوری ٹاؤن مارے ہاں شیخ اعظم جان شہید رحم اللہ مارے ہاں شیخ الحدیث استاد محترم مولا ادریس صاحب دامت برکات و منالیا دے پول فتوی پکیری کہ پنچ پریان دا خپل دا اقیر دا وجنا نہ سنت والجماعت نہ خارج دی گمراہ دی اعتقادی بیرتیان دی مستقل امام جوڑا والے مکروہ تحریمی دی مستقل امام جوڑا والے مستقل امام جوڑا والے سومن مدرسو فتورا دویش سونا مدرسو باریسو ماتا الفیو پنج گرے ہوئی ماتو درلوم حقانی دی کتلی ماتو الہا حق کتلی ملا ماتو سیبی کی لکھ گرے ماتو اگوی خولی کلی دی چو پنج پریان صحیح اور عقیدہ دی اگوی عقیدہ ٹک دا اگوی پسی منس کی گی ماتو ملگری دا قادیانی بنتکی کار مکوا دے ماتو وی سنگا ماتو قادیانی چکل دا غد داوی مخیط نوی را گلی ماوی علماء کرام را گوی دا کفر فتو کی اکا وقت اختیار کرو قادیانی اگا فتوی را خلی کلی شرد عقیدہ نوخ کارو شوی دیوی ہاں ہاں
ستاسو مليان په موږ کوبر په تنه نه لګولي مې په سپیری تم دغه کار وکړ مې کله چې ستاسو عقیده نو ښکار شوی درلوم حقا نه ولا پتا پتو نو ور کړی مې کله چې عقیده ښکار شو بسم الله کا درلوم حقا نه جو غب روخ را مو مفتی شیخ الله حقا نه سب ژوندې مې ها ها هغه نور مفتیان ژوندې هغه درلیفتا قائم را قیمت لا نه راغله درلوم حقا نه موجود را مې درلوم حقا نه جدید فتوا چې کله ستاسو عقیده مخې ته راغله درلوم حقا نه پتور کا کله کټ کټ مدرسې پتور کا بل پنځ پیر گمراه دي اهل سنت نو اول جماعت نو خارج دي اعتقادي بیرته مستقل امام جوړول مکروه دي ما ته کوم من پنځ پیر ټلیفون کې ما ته ولي پسې مزد کې ما دې علماء دې وبن پتور مونتی رو علماء دیو بند جان تو دیو بند دیو داخل سرو من کا دارلوم پتون پکیرا ما تو ان دلیل سره مونتی دسو کی ملگری وادی ک پنج پیری ما تو پنج پیری ما مونتی بول علماء دیو بند کو زمو ستار اتفاق دے کر ما تو ها اتفاق ہم دے علماء دیو بند سم من اگر چ صرف پخلا بند منی نور منی نا علماء دیو بند سره پتو نہ قید کی ری اسلام ال کو پر اختلاف لری وہ ما تو من میں مونتی پتو دا اوی دا سب است اوی نو کی چولی بس نکی کو ما چلو پنج یو میدان ولا کوي راځي بسم الله کې خپل تبوس وکي کرا زم پتا پس موږ مکرو تحریم لري او ما پس باندې صرف جذباتو نه پتو ایمان لګوا کبیرین دیو باندې یو پتو تم راوړا ما ته کار کا ما وی ها میدان کې در ته خیمه چې کبیرین دیو باندې پتو ری لګي وجوهات او دلیل داري کوم پنځ پیران ته کرشي یو میدان ته مناظره ولا کوي ما ان شاء الله په میدان مناظره کې در ته خیمه چې ګمراه او سنت نه خارج مستقل امام جوړول تا مکرو تحریم تاسو رځي د دلایل د وجه نه موږ نه کیږي خبر محترم امام اہل سنت شیخ سرپرستان صدر سے منور اللہ مرتضی
جیل کے شیخ صاحب در سے رحم اللہ میں اگر جی نے کتاب لکھی سپاہاں پر اڈیالہ جیل کی کتاب لکھی ایک اسلام بجوان پہ دو اسلام اگر منکر حدیث چی کل کتاب گوری اگر توبہ ہوا سی میں ہاں ہاں زمانہ کامیر کی کل پہ جیل کے کل قرآن خلاف چاہ حرکت کے میں جواب ارتول کے اور میں انشاءاللہ دا قیمت سواب پوری بدا علماء دیوبند کا بچان میں انشاءاللہ دا ہر باطل دا ہر باطل گمراہی با قوم تا مخبور اندی کے انشاءاللہ کارے کئی وے جو بکر انشاءاللہ خراب نوجوان محنت دار روپئے نہ گواڑو منگ دان بل سے مفاد نشترے دان بل سے مطالبہ نشترے امت مسلمہ دا عقیدی نظری دا تحفظ جنگ دے پر علمی میدان کے موی دا ڈز میدان کے نا صرف دا دلیل پر میدان کے موی راشت زمان زمان کر کیا وکا پر امت مسلمہ دا قائد و نظریات و محافظین و سبون کی شریک شاید انشاءاللہ شریک